जे सासुता वो कंटेनरे दो कोविड 19 हिफाजती इकदाम तो पर पाकिस्तान द तरफ कस्टम द पर मिला उस आहे हवाले सरता सुसवेल वाला फक्त तारफ फक्त तारफ आज मोहम्मद फवाद आराश अफगान कमर्शियल काउंसलर पर पेखावर के आज देर शुक्रिया अदा कौम दे जुमोंगा गावंदई मुल्क हुकूमत इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान हुकूमत ने शुक्रिया अदा कौम چې دا یو ډېر اساس موقع کې دا مرسته موږ سره دغه وکړو برابر وکړو او څنګه چې تاسو ته پته ده اوس زموږ ملک کې د کووېډ 19 حالات ډېر خراب او موږ د اکسیجن او نورو ادویې ته ضرورت لرو او افغانستان کې شارټیج شته مونگ دے پاکستان خلق پاکستان پرائیویٹ سیکٹر او پاکستان حکومت نا خواہش کا اوچے دے اساس موقع کے مونگ تا دیر مرستا ہو کے او خاصتا دے کووید 19 کوم ادویات چی دی اکسیجن دی دے اساس موقع مونگ تا مرستا ہو کے او بیا ہم زو یو شکریہ ادا کوم دے حکومت نا دے پاکستان حکومت دے پاکستان کسٹم ایف بی آر او دے پاکستان ایف بی آر ممبر آپریشنز سید محمد طارق خدا صاحب چی دیر حلی زلے ہو کو او دا کمک او مرست ترتیب کو او مونگ تا تسلیم دیر مننا یک سوال با فارسی میخوایی که مهربانی تیزار که داد پاکستانی برای افغانه